رشيتي يوكلو دورو ريو وحدة لسنا. د الله سبحانه وتعالى بيجندل معرفة الله دو خبري د الله مبارك چې خبري کینو دو خبري زړه ترزي یو په دې موضوع کې ډیر خون پروت دی. فمن ثقلت موازينه فهو في عيشه راضيه. الله فرمایي چې د چا تل د حسنات درنشوله په ورځ د قیامت باندې نو دا به د مزو په جون کې خوشحالی چې زړونو ته میلاویږي نو دا د الله رب العالمین په پیژنګلو باندې او د رب العالمین په معرفت باندې حاصلېږي. د انسانیت په تاریخ کې چې الله رب العالمین څه انبیا څه پیغمبران څه رسولان راستولي دي د دې چې خپلو اقوامو خپلو امتو ته دعوت ورکړې دي په هغه کې اساسي نقطه هغه دغه ده چې تاسو خپل رب وپیژني او یوازې د هغه عبادت اخلاق دا د انسان په ژوند کې مهم ترین شی دی او د ټولو نه غټ اهمیت دا دی چې نبی صلی الله علیه وسلم الله رب العالمین په خو اخلاقو موصوف کړی دی. یو مهمه وسیله د خو اخلاقو د حاصلولو لپاره هغه د خو خلکو سره کیناستل پاتېدل د بدو خلکو نه ځان ساتل په دې سره انسان ته ښه اخلاق حاصلېږي. یا په یو روایت کې راځي چې من خیر الناس غوره او بهتره سړی څوک دی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې هغه سړی دی چې هغه مخموم القلب صدوق اللسان. الله سبحانه وتعالی د اسلامي معاشري لپاره آداب ښوولي دي چې اسلامي معاشره به څنګه اسلامي ملک به څنګه اسلامي کورنۍ به څنګه د الله رب العالمین باندې ایمان او د اخلاقو د دې دواړو ډیر زیات لازم او ملزوم تعلق سرسته او هغه کسان چې هغه د الله د جلال او د الله د عظمت نه منکر دي د الله د وجود نه منکر دي حتی په قیامت کې به هغه د الله د لیدلو توان نه لري. ان جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا که یو سړی خبر تاسو ته راوړي او سړی عام سړی هغې باندې تاسو مضبوط اعتماد نشئ کولی عام سړی به خبر یقین مه کوئ تحقیق وکئ. نو الله ووایي چې دا تاسو په دې ګواه شئ چې دا مجلس ما دوی له جنت ورکړو او جهنم پې حرام کړو.